السلام علیکم دوستان شرم الله سترګه په سترګه رالو سترګه په سترګه د کوډلی خور د برج نه رالو چې کوم دلته برج سم مخامخ ایریا ده دا دیوال دا غرب شوی او خطا شوی نو دا ډانګه چې کومه ده دا ډانګه د پاره موږ ډېر هغه کار تیل نه شي خپله پول چاپل شی مو لګولی ده پوسې دلنې هغه راسته ده فرین او شوی لګی ده لہذا دیکھیں کہ کیچا مٹی نہ خور لگی نو ہوئے سے خیر دے مٹن ہاں پتے لو ہاں پتے لو مانے راگ لے دے صرف پڑی دے لو پتے دینا کر لو بس بے نور سب غوڑے توف کر پر پروٹ ہاں علی کو پڑی دے لو کر کے ہاں جی دفا ای پیلم کہانی شو کہ وہ تی کے زدہ کلا غا ویلکم تو تے جو دے پی جانا او بس با خرابیا و دلتا دنین دیگه دارتا دیخه میرا او اصلا کنه یه کنه دیگه دارا چه کاری پری و تکو سر پری دلتا چه نور بود تکو کرین بود پری کار کهی خواه پری و که وده نکنه بین پا ده موارای ها؟ ترم تنگر ده نکوی و کار لکه ایموش ده کرین با پرن این کیجی و نور بود کار کهو نو کوم دے کہ ایڈریس تے ورکا کرنے بے خالق دے راستہ ما ایڈریس تے کوئی ہونڈا علاقہ کی چھوٹ ہوئی فرے خانہ کی پی لے کی دل تے لگے نہ نہ پاتے دے ورکا ایک ویلے تے پھر کہ ایڈریس لگا موبائل نمبر دے ورکا اکاؤنٹ ویر کا تو نہ دی سکو اتا جی سبا یو بی سبا نہ نہ تو پاتے ورکا نمبر دی موبائل ورکا جی خالق سب ایماندار ہے رابطہ بے کی شادولی ہوتے ہت کم گسو کا شادوالی سپینه ما ما سپینه ما ما پا دیزل و کار کهی ها دای موید جبه دی شادوالی دی سپین کاری که راسه که جبه که راسه و چه که دای نی شادوالی یک پری کته که بی که اونور دا شادوالی نسا بار نور دیزل اتا و اینور کار بتا کسی باز دی آگه تا که بر نور اکسپلیتر رو تشتا نور تا خوردو تا نتا وستی شاله که دیزل و تراره کار تا نواباس ده شادوالی در تا پخپل لگه ده جو عمر کا جدوری سے بہت پما دا خبر را ل کہ تو ایلی دی ورتا نہ بہ مون کرے جے نہ یارا اب از دو چکم نہ دے تے جو گزر کرے مرگر سب کے گپ شپ مو سب از دو ڈون گاڈے را خطرناک او بس دینے جے دلان دی ریا کو مر اباس نو دے جو پر دینے سلام پکے ہو گئے خیر سو علیکم السلام دم سلام ہن گے او بس دار مو دے کوٹ بھی کور دے برج سات جو ڈون گاوا دو خر اپشی و نہیں پلیٹر ورترالو موبل بدا چل کے دپ نرو گرا شاد بنی اگر پاس سامان نے اب یار تن شرط تا ور دے ہاں صحیح ہے وہ شدا بھی ثواب کار ہو کہ میرے جاگ دے را دل لے نہ بولے ثواب کار کہ خوب دے راشی کنا سے دے اے اگر ریز شپی دی بختور ہے او بس شاد بنی خپل نمبر دے کہ کس بہتر تے سوک دے کار یی نہ ویر قدر سے موبائل پہ تو قدر تے چھ سے دی وی ویر کا الے کو سن نمبر مدے ویر کے ہاں 311 940 940 جیرو 311 940 940 چه نمبر ده پویده الکسا کسوک به اسپیلیتر را بیتا که سور سکنه ده مینی سلو تالا تاستا کارم که یوز وارسا ارزوان آگه که بدر سکی بری جدی پلا وطول کابلی و کارو اصلا نومی ده آی کابلی نوم سه ده سدرادم ها آگه طول خاله گو والو سا نو ده چل ده دای کلی ده علاقه ده اینی تایم گیرول شه آه بس پده مانه چه کم نمورا آقا خبر از داده که کود چه ده علک چه کم ده ده ایکینین شادوالی نومه ده هجابه سه تالوک ساتی آه بل چه کم ده اکولیتر ده پیمدلش کار استی چه سطح مولاگی ده بر تازر بی ورسا گاردی همستا آه بل چه کم ده چه بل ده نه دره زرا ریت آخری نو ده بود ونی ما خیلی بس پچی سا ریت چه کم ده ده بود نه خیلی گنتی حساب که بس اینی ٹیم تو آسه پا کار که ورش ده اینی موجا آغای شروع کری ده دانگی بی خطرناک بس اللہ ده پده را خب پاس لوگی پا ٹولو بس آئی موجا کری بس لیٹر چه کم ده شروع ده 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 ٹولو تا از بیتو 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 او سه پوز ده محمود ده گوره ورده ده آقا شروع ده چه که مینوال دیمو شما باز شد ولی یوش پوز خل ده ده بده من حال تا مدرسه که تفانه هم پجرد ده والی شه والی شه بزه بده تا بدر کم گواری در سشته چه ملبا پا خود ده آوره نشتن کنه واری بزه
خو په ډیسکاونټ پر سکه یک بار مدرسه ده ته تاسو څنګه نه کوم به خبر ان شاء الله صحیح شو صحیح شو زبردست هغه هغه کوم چې د خبرې سره مو ته غاټ راو ولی او باغی کې لګیا شي په شو کوی په کې پرې مخه ما ساتل نشه بہت بہت اخیری مطلب پاکستان زندہ باد پاک باد زندہ باد.